هلو एवरीवन په دې ویډیو کې به مونږه د امیزان د سټیټسټکس په اړه کې خبره کوو چې امیزان کې څومره سیلر دي څومره بایر دي څومره د ورځې سیل کیږي نو دا ډیسکشن به ټوټل مونږ کوو نو اول خو دا چې په امیزان کې تقریبا 1.29 بلین ډالر سیل د ورځې کیږي د ورځې 1.29 بلین ډالر سیل کیږي د امیزان نه دویم دا چې په امیزان کې 310 میلیون کسټمر دي ورلډ وایډ نه او په دې کې د سیلرز او د بایرز ریشو هم تاسو چې کولای شئ سیلرز په دې کې دي 9.7 میلیون سیلرز په دې کې دي نو په دې چارت کې تاسو دا لیدای شئ چې سیلرز پکې صرف په 100 کې 3% دي او بایرز یا کسټمر چې څومره دي هغه 97% 97% دي نو سوچ وکړئ په خپل چې دې کې د دې په منځ کې څومره ګیپ دی که 10% وي په 100 کې سیلر نو بیا څه خبره وه خو لکه د دې نه هم کم دي د 10% نه هم کم دي زیاتر کسان دا خبره کوي چې امیزان باندې مونږ داسې هر سړی شروع وکړو چې اکاونټ پکې ساس کړو اخلي به څوک نو تاسو ته دا پاتې چې صرف 3% سیلر دي په 100 کې او 97% بایرز دي اخیستونکي چې کم ته وایي لکه سامان چې څوک اخلي هغه دي نو د دې په منځ کې دومره غټ ګیپ پاتې دی بله دا چې په امیزان کې 60% ویزیټر دا فیمیل دي او 40% میل دي او د امیزان ډیلیوري هم ډیره فاست ده او ریسنټلی وس دا ایکسپریمنټس هغه سٹارټ کړل چې دا ډیلیوري مونږ نور هم فاست کو نو د دې لپاره هغه ډرونز چې کم دي هغه په ډرونز باندې لایټ پروډکټس چې کم دي هغه په ډرونز باندې هغه وس ډیلیوري شروع کړل په یو اس کې په یو کې په داسې ځایونو کې نو هغه خپل ډیلیوري ډیره فاست کوي لکه بالکل زموږ کسټمر ته زموږ په امیزان په ویب سایټ باندې د امیزان نه شاپینګ باندې هیڅ کمپرومایز را نشي او بالکل هپی کسټمر موږ وساتو او هغه ته پیدا دا نه چې یو پیر کسټمر د امیزان نه یو سیز واغیسته د امیزان ډیلینګ د هغه څخه خو شو نو دا کسټمر به دوباره هم ریټرن کیږي د امیزان نه وسیزونه اخلي او نور بیا چې فار ایگزامپل یو بایر لاند او یو کاپی واغیسته نو دا به بیا پر دې سره د امیزان د بیهیویر خای نو دا به سبا لکه بل سیز اخلي فار ایگزامپل ټوت پیسټ یا بل شارټ وغیرہ اخلي نو هغه به هم د چې کوي چې زیره امیزان نه واخلم نو د امیزان پکې هم ګټه او د کسټمر هم